پر ولسمشر محمد اشرف غنی باندې د یو لړ ګمارونو په سبب پرله پسې تورونه ولګول شو. نو ځکه ښاغلي غنی ګمارینې وځنډولې، پوره جزئیات په ویډیو کې وګورئ. سلامونه مو قبول کړئ دوستانو. اشرف غنی د عبدالله عبدالله سره د تفاهم په مخه 15 ورځې د خپلې کابینې ټاکل وځنډول. اشرف غنی د سیاسي مشرانو په غوښتنه د خپلې کابینې د نورو غړو ګمارونو د 15 ورځې لپاره ځنډولې ده. په ار کې د عامه او ستراتیژیکو چارو دفتر مشر وحید عمر پر خپل ټویټر په دې اړه لیکلي، د هیواد د سیاسي مشرانو په غوښتنه د افغانستان جمهور رئیس هدایت ورکړ چې د کابینې د نویو غړو ګمارنه تر 15 ورځې ودرېږي، څو د سیاسي خبرو اترو لپاره لا ډېر فرصت رامنځته شي. اشرف غنی دغه پریکړه وروسته تر هغه کړې چې پخواني ولسمشر حمید کرزي، یونس قانوني، استاد سیاف او کریم خلیلي په یوې ګډې اعلامیې کې د اشرف غنی څخه غوښتي وه چې د یو څه وخت لپاره له ګمارونو لاس واخلي، او له عبدالله عبدالله څخه مو هیله داده څو د تفاهم ته د رسېدو لپاره په نظر کې نیول شوي وخت تمدید کړي. خبر پاڼه کې وړاندې د مذاکراتو په ژر پیل ټینګار شوی او ویل شوي هیله لرو چې مذاکرات ژر تر ژره پیل او یوې پایلې ته ورسیږي تر څو په ګران هیواد کې سوله او آرامي راشي. سیاسي مشران داسې مهال پر غنی باندې د ګمارونو درولو غږ کوي چې نوموړي د کابینې د تشکیل په موخه ټاکنې روانې ساتلي، او تر دې دمه یې د بهرنیو چارو، اطلاعاتو او کلتور او مالیې وزارتونو لپاره وزیران، د ملي امنیت لپاره رئیس او د ځینو ولایتونو لپاره والیان ټاکلي. غنی د دې تر څنګ عبدالله ته د سولې د عالي شورا زعامت او ملګرو ته یې په کابینه کې د ځای وړاندیز وکړ، خو د عبدالله عبدالله ډلې غنی غیر مشروع بللی او ټینګار یې کړی چې تر کومه د ټاکنو پایلې لغوه اعلان شوي نه وي بحثونه پایلې ته نسي رسېدلی. د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. که مو ویډیو خوښه شوې وي حتما یې درسره لایک او شیر کړئ، او د لا ښایسته او په زړه پورې خبري مطالبو لپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.